خون کې سیختن تعالی په نامه ګران زده کوونکو سلام خراغلاس خدای دې کې ټول رو غاجو روسي او خپل درسونه په منظم او دقیق شکل باندې تعقیب کړئ زده کوونکو تاسو ښه یاست خیر راغلی شکر چې تاسو ټول هم روغ او جوړی نو آیا تاسو چمتو یې چې خپل نننی لوست پیل کړو ډیر ښه راځي چې خپل لوست پیل کړو موږ نن کوم مضمون لولو موږ نن د فام ټولګي د فزیک مضمون لولو چې زمونږ د نننی لوست عنوان یا موضوع ده توان آیا تاسو کله د توان کلمه مو اوریدلې ده زده کوونکو دقیقا چې تاسو اوریدلې ده خو په نننی لوست کې به موږ توان د فزیک له نظره وپیژنو چې توان د فزیک له نظره څه معنا لري نو مخکې دې چې لاړ شم د نوي لوست په هکله نور زیات معلومات ترلاسه کړم یوه لنډه کتنه خپل په تیر لوست کوو دا چې موږ خپل په تیر لوست کې څه شی لوست موږ خپل په تیر لوست کې د انرژي ډولونه وپیژندلو چې انرژي مختلف ډولونه لري مثلا برېښنایي انرژي ده بادي انرژي ده کیمیاوي انرژي ده همدارنګه نور زیات شمېر د انرژي ډولونه یا انواع موجود دي او همدارنګه بله موضوع مو چې ولوستله هغه د کار او انرژي ترمنځ اړیکه وه دا چې کار د انرژي سره څه اړیکه لري زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګنې تړۍ کې کاږئ ترڅو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ په دې پوه شو زده کوونکو چې موږ د کار لپاره فورمول درلود W مساوي کیږي F ضرب څه شی ضرب D چې W دلته څه شی ورک یا کار F څه شی فورس یا قوه وه او دی چی شو دیستنس یا وحل شوی فاصله و سی شو زده کون که وحل شوی فاصله من و ویل دیو فاصله دی تای کول دا پاره دی دیل پاره چی و جسم یا فاصله تکری سی شی تضرورت ده یا عامل تضرورت ده هم دغل تا چی دا عامل دی سبب کیگی ترسو یا کار سر تا رسیگی یا فاصله تیشی نو باید چی شی موجود وی؟ باید قوه موجود وی باید قوه موجود وی ترسو هم دغا عامل بندی وارده شی بیا عامل دی سبب شی ترسو کار سر تا رسیگی چی دا سی شی و؟ دا یوا اړیکه و د کار و انرژی ترمنس یعنی دلتا باید انرژی موجود وی هم دغا انرژی د عامل سبب کیږي ترسو عامل څه شی وکړي کار رامنځته کړي چې دغه موضوع په هکله موږ په تیر لوست کې خبرې وکړلې نو تاسو په تیر لوست کې کومه ستونزه نه لرئ زده کوونکو نه ډېر ښه نو چې په تیر لوست کې کومه ستونزه نه لرئ راځئ چې خپل نننی لوست پیل کړو نو زده کوونکو د تل په شان موږ خپل په نننی لوست کې د لوست موخې لرو دا چې د نننی لوست څخه زموږ موخه یا هدف څه شی دی موږ باید خپل په نننی لوست کې د توان مفهوم په فزیک کې وپیژنو دا چې توان په فزیک کې څه معنا لري نو باید د لوست په پای کې دغه موخه ترلاسه کړو نو راځئ چې خپل د لوست اساسي موضوع ته لاړ شو ګرانو زده کوونکو یو کار موږ ته مشخص شوی دی مثلا موږ زینې کې پورته کېدل په نظر کې ونیسو چې دا یو کار دی چې موږ سرته رسوو یو شخص یا هم یا نفر همدغه زینو کې په منډو پورته ځي خو یو شخص بل بیا په قدم وهلو بل هم د غزینو کې پورته ځي آیا د دوی دواړو همغه اندازه توان یا هم همغه اندازه انرژي یو برابر ده دقیقا دلته دغه انرژي یو برابر نه ده خو سر یو کار دلته سرته رسیدلی دی یعنی دغه دواړه یو مشخص کار سرته رسوي خو اوس که شو یو بل مثال ورکړو مثلا د دویش یا هم د ځغاستې لوبه موږ په نظر کې ونیسو په دغه لوبه کې 200 متره واټن ټاکلی دی چې باید اشخاص یا هم همدغه کسانو چې په دې لوبه کې ګډون کړی دی باید 200 متره واټن طی کړي کوم کسان چې دغه لوبه کې اشتراک کړی دی یا ګډون کړی دی زده کوونکو دا ټول همدغه فاصله طی کوي خو جایزه یوازې یو شخص اخلي صحیح ده چې ټول همدغه فاصله طی کوي خو جایزه یو شخص اخلي ولی ځکه چې دغه شخص په کم وخت کې زیات کار سرته رسولی یعنی د دې توان پورته نو دا هغه اساسي موضوع ده چې دلته څه شی مطرح کیږي دلته توان مطرح کیږي درست ده چې فاصله همغه فاصله طی کیږي کار همغه کار سرته رسیږي خو زمان مهم ده
چې په سومره زمان کې سومره کار سر ته رسیدلی دی. چې پوهانو چې کله په همدې مواردو باندې خبرې کوله، مثلا تحقیق یا څېړنې کولی، چې یو کار باید په سومره زمان کې سر ته ورسیږي، په سومره چټکتیا یا سرعت سره په سومره زمان کې سر ته ورسیږي، چې د همدغه څېړنو په ترڅ کې دوی یو بل اصطلاح یا هم یو بل مفهوم سره مخ شول، یا هم یو بل مفهوم یې وپېژندل چې هغه توان و. یعنی توان هم د فیزیک یوه برخه یا هم یوه موضوع ګڼل کیږي چې داسې شي پورې اړه لري. دا وهل شوې فاصله یا سر ته رسیدلی کار په مشخص مدت زمان پورې اړه لري. نو د همدې لپاره وایي چې ترسره شوی کار د وخت په واحد کې د توان په نوم یادیږي. څه شی؟ ترسره شوی کار د څه شي په واحد کې؟ د زمان او یا هم د وخت په واحد کې د توان په نوم یادیږي. یعنی توان هغه اساسي موضوع ده چې په دې کې هم ترسره شوی کار اړین دی او هم همغه زمان یې اړین دی، دا چې په څومره زمان کې څومره کار سرته رسیدلی دی. همغه څه زده کوونکو چې موږ په تیرو لوستونو کې چې هره موضوع مو لوستله، د هرې موضوع لپاره موږ مشخص فرمول او همدارنګه مشخص واحد مو درلود. د توان لپاره هم موږ مشخص واحد او مشخص فرمول لرو. چې زده کوونکو همدغه توان یا پاور موږ په پی باندې خیو چې دا مساوي کیږي د څه شي سره؟ سرته رسیدلی کار. نو زده کوونکو موږ په تیر لوست کې کار مو د څه شي په واسطه وښوده؟ ورک، یا کار مو د دبلیو په واسطه وښوده. چې په توان کې سربیره پر دې چې سرته رسیدلی کار اړین دی، زمان یې هم اړین دی. زمان په څه شي خیو زده کوونکو؟ زمان موږ په ټی خیو. نو د کار فرمول څه شی دی؟ پی مساوي کیږي دبلیو پر ټی. اوس راځو واحد یې مشخصو چې د دې واحد څه شی دی. نو دا مساوي کیږي د څه شي سره؟ کار موږ په څه شي اندازه کوو؟ کار موږ په ژول باندې اندازه کوو. جی پر ټی یا زمان په څه شي اندازه کوو؟ په سکند باندې اندازه کوو. چې دا د څه شي سره مساوي کیږي؟ چې دا مساوي کیږي د دبلیو او یا هم وات سره. یعنی د توان د اندازه کولو واحد څه شی دی؟ وات دی. او همدارنګه یو کیلو وات څومره دی زده کوونکو؟ یو کیلو وات مساوي کیږي د زر وات سره. چې دا هغه مهم مسائل یا هم دا هغه مهم برخه دي چې د توان په برخه کې یا هم د توان په لوست کې باید دا مونږ زده کړو. نو اوس راځو د همدغه فرمول په واسطه مونږ مسائل حلو چې څه ډول مونږ کولای شو چې د توان د فرمول څخه په ګټه اخیستنې سره مونږ خپل مسائل یا پوښتنې حل کړو. مونږ ته مثال راکړه د زده کوونکو چې یو جسم کار سرته رسولی دی. لومړی کار اندازه څومره د زده کوونکو؟ د لومړي کار اندازه ده اتو ژوله. په څومره زمان کې؟ ټی یو مساوي کیږي په دوه سکندو سره. صحیح دی زده کوونکو؟ البته دا لومړی جسم دی. بیا بل جسم هم شته چې بل جسم څومره کار سرته رسولی؟ یعنی دبلیو دوه. چې دبلیو دوه مساوي کیږي د همدغه اتو ژولو سره، یعنی همدغه اندازه کار سرته رسولی، خو ټی دوه په څومره زمان کې یا هم په څومره وخت کې؟ په څلور سکندو سره. وی تاسو هم پی یو پیدا کړئ او هم پی دوه پیدا کړئ، چې هم دغه لومړنی جسم چې دغه اندازه کار یې سرته رسولی په دغه مدت زمان کې دی څومره توان یا پاور درلود، او همدارنګه دوم جسم د څومره توان یا پاور درلودونکی و. نو اوس راځو خپل فرمول څخه په کار اخیستنې سره دا پوښتنه حلو. نو موږ درلود پی مساوي کیږي دبلیو پر ټی. اول راځو پی یو پیدا کوو زده کوونکو. پی یو څومره دی؟ پی یو مساوي کیږي دبلیو یو څومره دی؟ اتو ژوله. پر ټی یو څومره دی زده کوونکو؟ دوه سکنډه. چې دا څومره کیږي؟ اته تقسیم دوه، څلور ژوله پر سکنډ. ژوله پر سکنډ څه شی کیږي زده کوونکو؟ وات. څلور وات. اوس راځو پی دوه پیدا کوو. پی دوه مساوي کیږي دبلیو دوه، یعنی همدا اتو ژوله، پر ټی دوه. ټی دوه څومره دی؟ ټی دوه څلور سکنډه. چې دا مساوي کیږي اته تقسیم څلور، دوه ژوله پر سکنډ. دوه ژوله پر سکنډ یعنی د ژوله پر سکنډ نه مقصد یا مطلب څه شی دی؟ یعنی دوه واټه.
پیاو مساوی شو د سالور واټو سره او پی دو مساوی شو د دو واټو سره چې دغه برخه موږ نه غوښته و یعنی د لومړنی جسم توان یې هم موږ نه غوښته و چې د لومړنی جسم توان دی سالور واټه او د دویم جسم توان یې هم موږ نه غوښته و چې د دویم جسم توان څومره دی زده کوونکو دو واټه دی په همدغه سلسله سره یا هم په همدې ترتیب سره موږ کولی شو چې د توان مسائل یا پوښتنې حل کړو نو زده کوونکو په همدې شکل سره موږ کولی شو چې څه شی وکړو خپل مسائل حل کړو څوک کومه پوښتنه نه لري نرگس پوښتنه لري نرگس ستا پوښتنه څه شی ده نرگس وپوښتل چې اوس ستاسو توان یو ځل بیا تعریف کړئ ګرانې نرگس جانې ما وویل چې ترسره شوی کار په مشخص واحد زمان کې د څه شي څخه عبارت دی د توان څخه عبارت دی یعنی دا چې څومره کار په څومره زمان کې سرته رسېدلی دې ته موږ څه شی وایو دې ته موږ توان وایو پوه شوې ګرانې نرگس جانې استاده نو زده کوونکو بل څوک کومه پوښتنه نه لري نه یعنی تاسو نننی لوست په سمه توګه زده کړی دی نو چې کومه بله پوښتنه نه لرئ راځئ چې خپل نننی لوست په خلاصه توګه ووایو دا چې کوم مهم ټکي مو خپل په نننی لوست کې زده کړل مو خپل په نننی لوست کې توان مو وپیژندل دا چې توان څه شی دی او ولې دغه موضوع موږ په فزیک کې لولو موږ وویل چې ترسره شوی کار په مشخص واحد زمان کې د توان څخه عبارت دی سربیره پر دې د توان فرمول مو وپیژندل چې هغه عبارت و ده P مساوی کیږي W پر T چې W دلته همغه سرته رسیدلی کار دی او T هم همغه زمان دی چې دغه کار په دې زمان کې سرته رسیدلی او د توان د اندازه کولو واحد مو وپیژندل چې هغه عبارت له واټ څخه نو دا ټول هغه موضوعات وو چې ما خپل په نننی لوست کې ولوستل نو چې تاسو کومه پوښتنه هم نه لرئ راځئ چې اوس ستاسو کورنۍ دنده درکړم ستاسو د کورنۍ دندې په برخه کې زه څو پوښتنې تاسو ته درکوم زده کوونکو لومړۍ پوښتنه داسې ده چې یو جسم لس ژوله کار په څومره زمان کې چې یو زمان به څومره دوه سکنډو کې سرته رسوي او بل جسم څومره کار همدغه لس ژوله کار په څومره زمان کې تی دو به څومره زده کوونکو 15 سکنډه ده نو تاسو هم پی یو پیدا کړئ او هم پی دو پیدا کړئ سربیره پر دې بله پوښتنه چې ده یو جسم یو کار چې یو سل و 50 ژوله ده په څومره زمان کې تی یو ده 10 سکنډو کې سرته رسوي او بل جسم زده کوونکو چې هغه څومره ده 200 ژوله کار ده په څومره زمان کې تی دو ده سلویخ سکنده وی تاسو د همدغه جسم چې دومره اندازه کار یې په دومره زمان کې سرته رسوله څه شی ورته پیدا کړئ پاور یا توان یې ورته پیدا کړئ پی یو د لومړي جسم توان څومره ده او پی دو د دوم جسم توان څومره ده نو دغه دو پوښتنې به تاسو په خپلو کتابچو کې ولیکئ او ځوابونه به ورته هم پیدا کړئ البته زده کوونکو د فرمول په واسطه چې پی مساوي کیږي دبلیو پر ټی همدغه فرمول څخه په کار اخیستنې سره تاسو کولی شئ چې دا دوه پوښتنې حل کړئ نو کورنۍ دنده مو په سمه توګه سرته ورسوئ او بله ورځ چې ټولګي ته راتلئ د ځان سره یې راوړئ زموږ نننی لوست همدومره و په دې هیله چې نننی لوست مو په سمه توګه زده کړی وي بل درس نه پیل وړاندې لنډه دا مخلو